والا دی پیر والا د څومره و هغه څه اخو په په د سیدونو کې چې ما جوړ کړی دی داسې د ټول شیانو په تفصیل راغلی دی نو داسې کار کړه وبخلا شي تاسو چې ودرېږئ زما د سوال کوم تاسو خپل وګورئ کې زه نه راګېږم بله سر نو داسې دی چې د ولې د بست د هلمند په هلمند کې موږ ډېره مشهوره هغه لرو دی ډېر مشهور سیند لرو چې د هلمند سیند ورته وایي نو سوال دغه و چې د بست ولې په دغه ځای کې جوړ شو نو جواب دغه دی چې پخوانی مدنیتونه چې وو یا تمدنونه چې وو خلک غوښتل چې همیشه اوبو ته نږدې یو ځای جوړ کړي چې اوبو ته دسترسي ولري موږ دغسې د هریرود سیند وینو د امو سیند وینو د کابل سیند وینو او نو د بست د خپل د موقعیت له لحاظه ډېر مهم و په هغه وخت کې دلته د ارغنداب سیند او د هلمند سیند د بست څخه یو لس کیلومتره چې مخته ولاړ سوی سره یو ځای کېږي نو دا تمدنونه موږ وینو چې د نایل ریور موږ وینو یا نیل یا د سیند یا د رود نیل ورته وایي دلته یو مدنیت جوړ سو په دا خاطر چې سیند دلته موجود و دلته موږ د تایګرس یا افرتس چې وینو موږ ورته بین النهرین ورته وایو یا مثلا په مونجو دړو چې ډېر پخوانی ښار دی په سیند کې چې شپږ زره کلنه تاریخ لري موږ وینو چې دلته د اندس ریور یا د سیند ویاله یا د سیند سیند دلته موجود دی او د اکسس یعنی د امو هغه هم شته کنه بله و د اکسس د امو خانم جوړ شو بیا دا نو اوس به شروع کړو د هلمند د کلا په باره کې د هلمند یو عکس دی موږ تاسو چې وینو دلته د هلمند دروازه یا شیشک معلومیږي چې شاید اکثر لیدونکي په دا نه خبر چې دا اوس ډک سوی دی دلته خطر موجود و چې شاید دا شیشک ولویږي یا چپه سي نو دغه اوس پوښلی دی دا ځای په خښتو ډک کړی دی او شاته چې وینو موږ تاسو یوه کلا وینو او دغه کلا او دغه کلا چې موږ تاسو د لرې څخه وینو موږ ته شی نه رامعلومېږي چې دا څه رقم ځای به وي لیکن چې زه ورغلم او ومې کتې ډېر په زړه پورې ځای دی ډېر ښه ځای دی څه شیان پکې پیدا کړل هغه څه په کلا کې مې والله نو خو هغه و ساختمانونه و تخنیکي ساختمانونه و ستاسو د سوال په جواب د مخ چې مو پوښتنه وکړي د نوروز میله دلته لمانځل کېدله په د کلای بست کې او دا په د زرتشتیانو په کتاب کې په وستا کې دا راغلی دی او دلته چې کیندنې سوي دي دا شاوخوا دغه کلا په شاوخوا کې کیندنې سوي دي نو 1500 بي سي پورې پخوانی شیان لکه مجسمې او نور شیان پیدا سوي دغه ځای څخه او عربو دغه ښار ته د معرف یا د تجارت نوم ورکول نو دا عربو په کتابونو کې جغرافیه نویسان د عربو جغرافیه نویسان چې دلته راغلي دي دغه ته په دغه نامه یاد کړي یعنی دا ښار 1500 کاله مخکې د حضرت مسیح نه وجود درلود امکانات شته بله دلته چې ما سړنه مې وکړه نو ډېر شیان مې پیدا کړي چې دا ښار سوالونه راته پیدا شوه دا ښار څه وخت جوړ شوی دی نو بعض شیان چې ما پیدا کړی دی هغه په بل سلایډ کې به وګورم لند تاریخ د بوسته چې ما پیدا کړم نو کاوی داینستي ورته وایي یا موږ ورته کایکاوس وایو یا افسانوي کیسې چې د رستم او سوراب د کیږي دا پری هیستوري یا د تاریخ یا ما قبل تاریخ کیسه ده او دا تقریبا زر تر 1500 کال په خوا دا شیان موجود وو نو نه پېژم چې سره کوم لیکن په بوست کې د بوست په باره کې چې ما معلومات د کتابو سره ټول کړی دي د موثق کتابو څخه هغه دغه دي شپږ سوه کاله د حضرت مسینه د مخه د اخامونشان راځي د دغه ښار کنټرول په لاس کې نیسي او د فرست سنچري یا د لومړۍ پیړۍ په منځ کې پارتینز چې موږ ورته پارتینز یا وایو دغه کومونه راځي د دغه بست کنټرول په لاس کې نیسي او دغه څه بیا د اسلام د مخه په شپږ سوه میلادي کال کې هفتلیان راځي دا ځای یعنی یفتلیانو چې ورته یفتلی وایو بله یفتلی یا هفتلیان بله او د هغه وروسته بیا ساسانیان راځي دا شهر دوی څه نیسي
او دغه وروسته بیا د کابل شاهان او د عربو په منځ ډېر جنګونه کېږي په دا ځای کې. او دغه نه وروسته بیا نو سفاریان چې موږ ورته وایو دوی دا ځای نیسي. او په دا ځای کې یو پل هم موجود و، دوی د سامانیانو څخه بیره لري چې سامانیان راسي او په موږ باندې حمله وکړي، نو د هلمند د روډ پل دوی خرابوي چې دوی رانسي، لیکن دغه باوجود هم سامانیان راځي او دوی د دوی څخه دوی ته شکست ورکوي. بیا نو د غزنویانو د غوریانو کیسې دي دلته چې دوی راځي دلته خپل قصرونه جوړوي، ځایونه جوړوي. او بیا نو خوارزم شایان راځي دلته، بیا نو تیمور لنګ راځي او چنګیز خان دا ځای مکمل له منځه وړي، خصوصا د هلمند سیند د آبیاري سیستم چې د رستم په نامه یادی د تیمور لنګ دا شی له منځه وړي او خرابوي. او بیا نو د بابر زوی همایون چې په هندوستان کې شکست خوري او شیرشای سوری د څخه قدرت اخلي د ایران ته ځي، او د ایران د قواو سره چې یو ځای بیرته راځي د بست کنټرول په لاس کې نیسي. او دغه وروسته بیا نو د بست لومړی عکس په 1909 کال کې اخیستل کېږي او هغه جرمنانو اخلي چې هغه عکس به اوس به وګورو. او نور بیا نو په مختلفو وختو کې خصوصا د سردار محمد داود خان په وخت کې دلته د پراختیایي کارونه شروع کېږي چې دغه ځای ترمیم کړي او دا ځای جوړ کړي. نو د بست د تاریخ په باره کې چې بست څه وخت جوړ شوی دی، دا یو غټ سوال دی، دا زما لپاره هم یو غټ سوال شو. دا بست اوس څه وخت جوړ شوی دی خصوصا دغه کلا؟ نو په کتابو کې ما درې شیان پیدا کړي، درې موضوعات، دا درې موثقه او داسې موضوعات وو چې یعنی ورباندې باس کولی شو، تکیه کولی شو. کوزاد صاحب او کوزاد احمد علی کوزاد او رشاد صاحب او دوی داسې کسان دي، خصوصا د حبیبي صاحب، رشاد صاحب او کوزاد صاحب داسې کسان دي چې د تاریخ په ارتباط کې چې موږ یو شی غواړو پیدا کړو، صرف یعنی دوی داسې وطن دوسته کسان وو چې دوی د دوی کتابونه موږ پیدا کولی شو، یعنی نور ډېر مشکل دی چې موږ داسې یو شی پیدا کړو. نو لومړی په حساب چې د کلا په باره کې چې دا کلا څه وخت جوړه شوې وه، دوی وایي چې بستوار د زریر زوی چې د گشتاس په وخت کې وو، د سمرقند څخه یو کتیبه پیدا شوې ده چې دا 800 کاله 880 یا 800 قبل الميلاد، د میلاد وروسته، د میلاد نه وروسته، نه هېدي افتر میلاد وروسته پیدا شوې ده چې په دا کې دا شی لیکل شوی وو. او دوهم شی چې ما پیدا کړ، هلته ورغلم د خلکو سره مې خبرې وکړې، دوی ویل چې دا ښار به شاید انوشیروان جوړ کړي چې د ایران بادشاه وو، د ساسانیانو دا د عادل په نامه مشهور دی. وبلې او بل شی چې مې پیدا کړ هغه دا و چې شاید دا کلا به د 900 ایدي څخه یا بعد از میلاد یا د میلاد وروسته څخه تر زر میلادي کال پورې شاید جوړ شي، په دغه جریان کې به شاید جوړ شوی دا کلا. یعنی داسې عمومي حدس وهل شو چې دا او د بامیان د بودا یعنی مجسمه تقریبا په یو وخت کې جوړ شوی دی، ول 1500 کاله چې وروسته د مسیح شي د 1400 کاله کیږي، نو دغه وخت کې د بامیانو مجسمه هم جوړ شوی دی. یعنی همدغه وخت چې دوی همدا مدنیت راغله چې ډېر سختمنی کارونه کړي دي او ډېر آثار پرېښي دي. زه فکر کوم چې دا دواړه شاید سره ډېر فرق لري. بامیان چې وو د بودایانو د مرکز ځای وو، د تمدن ځای وو، او د دوی د